الرمله رخمه ارغول شوي دا دتو وطن ډېر سپیشلی مشرون امزولي ځوانون غون ملګري دا السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګری لکه څنګه تاسو پاته دو چې د خدمی او د مچی خیل په مانس کې د شپړسم تاریخ نه یو جنگ لګیا شوی دی چې په یو جنگ شي تاسو پاته وي چې لګاتار د څو ورځې راسا خو پکښه باره یعنی پرندې شپې په داکشه درې سزینا چې نشته معلومات شته چې دل جنگ شي باره زخمیونه شوی دی کدای شي نور خاچه ته څوک زخمیون شوی او مړ شوی کوټ شوی په دا ډېر د افسوس خبره ده وزیرستان خورا د وزیرستان دا وطن دا خو د حاجي میرزا علی خان پوکه خورا وه دا خو د یخ پوک وطن دی دلته خو چې پرنګای ته دغه خورا نه دی پریشای نن ویلی نیش په خپل مانس کښې په دا پوکه خورا پوم دی ورنه په خپل مانس کښې سره ورته شوي دي پاک شي میش سره مړوي نور خو پرېږده چې پاک شي د میشتو ستور سره ښځینه پکښې زخمیونه شوې ویس په داسې حالات کښې میشتو ستا د خلک ته څه ذمهواره په چار دو آیا په داسې حالات کښې چې په ګوون کښې میش د دوی کومې په مانس کښې غوټه وړه وسله استعمالېږي پاک شي بدلون زخمیون کېږي پاک شي ښځینه زخمیونه کېږي آیا په داسې حالات شو زه بیا خو د کون خلوص لره آیا په داسې حالات شو بیا زه خپل کاروبار مخ ته بیایا په داسې کاروبار نه په داسې بل ضروریات نه زه خو یې چې بله غوټه خبره نشته په چارتو د غوڼ وزیرستان خلک تا دوار دی تا وزیر دی چې څوک ښه دی په دا معامله کښې په دا کیسه کښې د میش سره ملګرتیا وکړو په دا امن چغه کښې میش سره دا دوه کومینه ته لور شي اوس میرچې ته ور وخېږي دا خلک د میرچې نه سره ارکیز کړي په ده منځ کښې څه برمتا شي مزې ډسبندي یې وکړي د کلي د وطن معاملې دي او کېږي او خلک سره مثال بیا کړو خو فی الحال چې دا جنګ میشي سور کړي.